نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى صدق الله العظيم سورة الكهف انزل لسم فارات ولسم نمبر آیت اصحاب کہف و واقعہ شروع کلچی اصحاب کہف دقیانوس بادشاہ مخیطا حاضر کریشو اغوید بطانو دا عبادت دعوت ورکو دقیانوس بادشاہ خبر دوی رد کڑا او دوی اوے چمنگ دا اللہ جل شانہو سرا حصوک شرک نجوڑو او بید اقبل قوم پا حالت باندے افسوس بیان چھ زمنگ دا قوم دا دیر ناپو حدیدین اللہ پاک سرا بے دلیلہ نور خدایان ول شرکان جوڑو یادی پخپل منس کی خبر اکڑا چکل دا بادشاہ سرا دا مکالمین فارغ شو اغا محلت ورک او بادشاہ دا دوی پسی دا تلاشے اعلان اکو ندوی خپل منس کی خبر اکڑا چی اوغار کی بپناوا اللہ رب العالمین با تاسو ټولو ته د دې تکلیف نه راحت او نجات درکړي په یو ګلو بار کې دوی پناه واخیستله چې په غار کې په دې باندې هوا لګېده لیکن ور به په دوی باندې نه راتلو چې نور به راختو هم به د دوی نه اوړېدو او که نور به ډوبېدو هم به د دوی نه اوړېدو په دوی باندې نه راتلو بیا الله جل شانہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ته فرمائی کہ چرتا د دې خلق حال کتلی ندا بدا سخکارے دلک چدوی وشتی زکاة دوی سترگ بکلو حقیقت کی دی خوب کو پکڑے دل سترگو باد او دیبا ڈڑ پڑڑ باندی اوڑے دل را اوڑے دل ہم او دغار پخلکی دوی د سوکے والس پہ پروت ہم دی او دا غزی داسی عجیب حال کتکل دوی تورشی او وی گوری نڈیر دا یر دا وجبا دا غزی پریک دیو شاعت براش یعنی دا غزی دیر ہے بدنات دی تدغیب اصحاب کاف و طاقتی ہم نشی دا اصحاب کاف 300 کالا پدیغار کی ادو یا اللہ رب العالمین ویرا پاسول دا پارا دی چی دا یوبلنا تپوسن اوکی پدوی کی چکم مشر سڑیو مکسلمینا یہ ملگر نے تپوسو کو چی منگو تاس سمر خوب اوکو دے چکل غار تدر نکی دل نو سہر وقتو او چی بیارا پاسی دل دا خوب نانو ما خامیو نور پر ودل وقت ندی اوی چیرا یورز یا سحیصد ورز خوب ہو حالانکہ دی خوب کڑیو 300 کال دیوی چدو میں خوب ہو یر یورز یا صد پاسا یا سلگ حصد ورز خوب بمو کڑی وزا پدی منس کی بھئی خبر پدی باندھ جنکو چی سومر خوب ہو کا اللہ تا پتر سومر خوب ہو وزا اگی شویو یو سڑے بولے گو چی دی بازار نخوراک روڑی تملیخای بولے گا چی لرشا سودا روڑا خوگو رپاک حلال سز روڑا
بازار کی چا سر لانجی مکوا اسنا سو خبر شو بادشاہ منگیر کیو منگل تکلیف راکی یا مدخبل دن نوالی او یا ممڑکی نو بر بیاب مکامیابی نوی کد دن نوالا بازار خلق او قتل چدا پیسی خود دے دور ندی معلومات شو بادشاہ تو پیش کری شو اللہ رب العالمین اصل کی دغ دور کی دا خلق پدے باندے خبر اول چی دا مرگ نباد جنشتا او اللہ جل شانہو پدے باندے قادر دی چی انسان دا 300 کال خوب سرد دی چی 300 کال خود دی بغیر خوراک سکاک دی جوندی پاتی کی دی شی او دا 300 کال دا خوب نباد دی اللہ پاک پیارا پاسول شی دا مرگ نباد دوبارہ جوندی قبل دا ہم اللہ پاک قبل شی بیا چکل دی اصحاب کافو غار تو واپس دن رشل اللہ پاک کی وفات کل پدی غار کی اختلافیو کچھ پدی زبان سشی جوڑ کچھ کم کافران آغیوی پدی میو تاریخی عبادیو کو چی خلق پی کی چدادا اصحاب کاف آغازے و دا وقت کی چکم بادشاہ دا بے دوسی سیاین دوسی سنو اغا مسلمانو دا مومنان حکومت آغیوی نا آبادی نکو دلتا جماعت جوڑ چی خلق دلتا منجو نکو بیان دی خلق کی اختلافو کچی دا اصحاب کہاب سمرو یہودیان عیسیان ہوئی چی دا 3 کسانو سلورم ور سرس پیو یا 15 کسانو اوشبگم ور سرس پیو اللہ پاک فرمائی دا دی دوار دا خبرہ دا بی دلیل دا دریم قول دا مومنانو چنا او کسانو او اتم دا دی سرس پیو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ او مفسرین دی قول تا ترجیح ور کردی دا زکر دا قول اللہ پاک نقل کردی بغیر دا تردیدنا اول او دیم قول تردید شو چی دا نو او دریم قول بغیر تردید معلوم دا شو چی دا کسان او او اتم دا دوی سرس پیو او بیا نبی علیہ السلام تا اللہ پاک فرمائی چی دی تر خبر ورکو زکر دی خو امتحان اخستو چی اصحاب کاف سنگو تو بقایت تا پوسن بردوین تنکی تو اللہ جل شانو فرمائی نحن نقص علیک نبأهم بالحق من بیانو پتا باندے پیغمبر علیہ السلام خبر دا دے اصحاب کافو پا تفصیل سلام انہم بے شکل بھی چوکی تیتن دا جوانان آمنو بربیم ایمان نوڑے پقبل رب باندے وزدناہم خدا منزیاد کرد دوی باندے تدوی دا پارا ہدایت ایمان او استقامت وربطنا على قلوبهم او من مضبوط کل دوی زننا اذ قامو کل جدی ادر دل دا بادشاہ اولان دے او بادشاہ کی تدعوت ورکو دا کفر دا بطان و دا عبادت فقالو پردی اوی ربنا رب السماوات والارد زمن رب رب دا اسمانونو دزمک دے لن ندعو من دونه من کس کل عبادت نکو سواد اللہ الہن دا نور خدایانو لقد قلنا اذن شططا کچر منگا عبادت دا غیر اللہ اکو نپدا وقت یوم پا اللہ پاک باند دروغ تڑن کشو هؤلاء دا کسان چی دی قومنا دا زمنگ قوم دی اتخذو من دونه آلہا دین ولدی سوا دا اللہ نور خدایان لولا یأتون علیہم بسلطان بین ولدی نروڑی پدی بطان عبادت بان اخکارت دلیل بی دلیل لگیا دی فمن ازلم و سوک دلیل بی ظالم من دا غچانا افترا علی اللہ کذبا چی دی تڑیپ اللہ پاک باند درو وَإِذْ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ او پل منس کی خبر کی ہر کل چتاسو جدا شید دی اخبل قومنا تدوید دی عبادت دا غیر اللہ دا بطانو دا دی کفری عقیدینا وما يعبدون الا الله او دا غسنا چدی عبادت کی سوا دا اللہ یعنی دا بطانو نم کڑت شئی دا کافرانو نم کڑت شئی فَأُوْ إِلَى الْكَافِ پستاسو پناو آخری داخل شئی دی غارتا
ينشر لكم ربكم من رحمته دربکی راب و لپتاسو باندستاسو رب الرحمت ويهيئ لكم من امركم مرفقا او تیار بکی برابر بکی استاز پارستا صدقار ناسان والی وتر الشمس تبوین النور اذا طلعت کل چراقیدی تزاور عن کافیم اوڑی نبی دغارنا ذات الیمین کی طرفنا وَإِذَا غَرَبَتْ وَرْكَلَ چِپریوزی دانور تقرضهم ذات الشمال پریگدی دانور دی لرا کس طرفتا وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْهُ او دی پراتو پکلو غار پکلو زید دی غار کی ذالکا دانور اوڑید اللہ اوڑیدل من آیات اللہ دا قدرت دنقود اللہ پاک ندا من یاد اللہ چاہتا چلا پاک ہدایت کی فول محتد بسا ہدایت بیامومی ومن يدعو سوچ اللہ پاک کے پت پیلا رکھی فلن تجد له ولیا مرشدا تبن امید اغد پارا سوک دوست رہنمائی کون کی وتحسبهم ایقاظا او تبگمان کے پتی بان کچرے تاولی دل بیلرا تبگمان کی چدا خوفتی زکت بیستر کی غلولی دی هم رقود او دی حقیقت کی عددی ونقلبهم ذات اليمين اڑو دی لنا پخی طرف باندے وذات الشمال پگس ڈڑ باندے وقلبهم باسط ذراعيه بالوسيد او سپید دی پر ان کی دیکھ پر لاسن لنا پخل دغار کی لو اطلعت علیہم کچرت اگورت بھی لنا خبر شی پدی باندے او توین بھی لولیت منهم فرارا تب اگر زید دوین پشا کی دن کی ولملئت منهم رعبا او تب ڈکشید دوی دوجنا دیر دوج دوینا وكذلك هم دارنگی باتناهم منگرا پاسول دی لیتساءلو بینم دفارا دے چیدی تپوسنو کی پخبل منس کی قال اوید مشر دوینا چکم پدی کے مشر دی قال اوید قائل وین کی سوکی حاشیت تفسیر جلالین لکے چے قائل نمراد مکسل میناد منهم تدوین چدا پک مشرو کم لبستم تاسو سمرا وقت تیرک پدی غار کے قالو دی اوی لبتنا منگا وقت تیرک یومن یورز او بعض یوم یا سہ صد ورز قال اوی دی بشرک باندی ربکم اعلم بما لبستم ستاسو ربی کی باس چتاسو سمرا وقت تیرکم فبعثو احدکم بورقکم پس تاسو لگی یو ملگری پدی سرو پدی چاندے پدی ٹوٹو باندی هذه الى المدينه چدادی کم یولن تملیخا الى المدينه دی خارتا دخارنو ترسوس فلینظر پس دیدی گوری ایوہ ازکا طعاما چکم یو خوراک پدی خار کی اغب پاک دی فلیتکم برزق منہو پس دیدی روڑی دی خارنا دغا رزق پاک حلال رزق ولیتلطف او دیدی نرمی کبھی پوینا کی دخل کو سرا ولا يشعرن بكم احدا او دیدی اس سوک نا خبری بخبل ملگرو باندی انہم یدھروا علیکم یقینا بیچی دی کچردی خبر شو پتاسو باندی یا غالب شو پتاسو باندی یرجموکم او یعیدوکم دی بتاسو بلکی رجب مکیا بتاسو واپس کی فی ملت مخبل تنتا ولن تفلحو اذن ابدا او تاسو پدغوز کی وقت اس کل کامیاب رشید وکذالکم دارن جاثرنا علیہم منگا خلق خبر کر پدی باندی دا کلیوارا لیعلمو دفارا دیتی دی یقین پیداشی ان وعد اللہ حق چی بے شک وعد دا اللہ پاک حق دا دمر نباد پجن باندی وان ساعت لا ریب فیہا او یقینا قیامت چی دی شک نشتا پدے کی اذ یتنازعون بینہم کلچ دی اختلاف کو پخپل منس کی امرم پکار دا دی اصحاب کافو باندی فقالو پس اویدی کافران پدے کے ابنو علیہم بنیانا تاسو جوڑ کی پدی زبان آبادی یو عمارت و بلڈنگ پہ جوڑ کی ربم اعلم بے رب تبی خفی دی پدی باندی قال الذین غلبوا علی امرهم او بیغا خلقو چغی غالبو پکار تدی باندی یعنی مومنان حکومت والا خلقو
لنتخذن عليهم مسجدا من بقا مقا جوړ د دې سره خوا او جمعه عبادت خانه سيقولون زرد تبوي بوي بدال کتاب ثلاثه اصحاب کافر کسانو رابعهم كلبهم سلورم ور سرسپیو ويقولون زرد او وي بدي خمسه چدا بنز کسانو سادسهم كلبهم پغم ور د دوی سرسپیو رجما بالغيب دا وینا د بي بي دلیل دا ويقولون بي بواي او المؤمنان سبعه دعو كسانو وثامنهم كلبهم وتمددي سرد بيسپیو قلتو فرمای رب عالم بعدتهم سمارا فپیگی پشمیر ددی خلق باندې ما يعلم الا قليل نبی جنی دی اصحاب کافل را مگر کم کسان فلا تماری فی پست بحث مکو پیغمبر علیہ السلام ددی مبارکی الا مرأن ظاہرا مگر بحث کارا اجمالی ولا تستفتی فیهم منهم احدا او تتبوس مکبا فبارا ددی اصحاب کافو کی منهم ددی کتاب احدا دا اچانا واقع